خدا د پښتنو مشرانو پنجاب کې ورته دالو کې دي د پښتون مشر پښتوني هغه ته لنګمار دار سکی لګ راتی سره چې پنجاب کې وشو خو چې زمنګ د پښتونخوا مغه د ټولو نسبق خلک تلو نو پنجاب کې ورسره هغه عملو کو چې تمہیں بریان جو چلا لاته اس ملک کے اس پارلیمانوں میں ان لوگوں کی ضرورت نہیں ہے جنہوں نے کرنیل کو 10 کروڑ 12 کروڑ 8 کروڑ روپے فیس دے کے اسمبلی میں پہنچے ہیں بلکہ یہ اس عوام کا حق ہے کہ یہ عوام جس کو چاہے چنے وہ لوگ پارلیمان میں بیٹھے یہ جو آپ پختونوں کے نمائندے دکھا رہے ہیں یہ پختونوں کے نمائندے نہیں یہ فوج کے نمائندے ہیں ان پہ دھوکہ نہ کھائے ان کو کامیاب کرنے والے پختون عوام نہیں بلکہ یہاں پہ اس وقت کے بیٹے کرنیل اور میجر تھے جنہوں نے ان سے پیسے لے کے ان کو کامیاب کرایا تبھی تو ذلیل ہو رہے ہیں خدا دا پختنوں مشرانو پنجاب کے مردردالوں میں کے دے دا پختون مشر پختونی اگر تب لنگمار دار سکی لگر آتی سر جب پنجاب کی وشو خوچے زمنگ دا پختونخوا مغا دا ټولو نسبق خلق تلیو نو پنجاب کے ورسراغ عملو کو چې تمہیں بریان جو چلا لاته نور دا ڈرامے نہ چلی گی عوامی نیشنل پارٹی اور پتہ نور پارٹوں کے مشرف بنیادی فرق دانور پارٹے ڈرائنگ روم کی جوڑی شی یو سیب کی انڈرویئر کے او پتلون کے او آغا فیصلو کی جدا پلان کے پارٹی میں جوڑ اکڑا نو آغا دا آغا سیب پوری وی چکل دا آغا سیب آغا پتلون او انڈرویئر لڑ شی نو پارٹی میں لڑا شی عوامی نیشنل پارٹی چاوردے والا پر ڈرائنگ روم کے نہ دا جوڑا کرے عوامی نیشنل پارٹی او دا تحریک زما مشرانو استاسو مشرانو پا کلو پا کسو کے جوڑ کڑے دے نو دا تحریک چے ترسو دا کلیو دا کسی ترسو چے دا سے پختانی لکا زما استاسو چے دخپلو پلرونو نکنو پختوم پا مخراغشت دا نو انشاءاللہ مننو بنگلو والا اگیل دزان چلنا ورزی دی با عوامی نیشنل پارٹی ختم او پام کوئے گورے زخول باچا خان سیاست کوما کو دو ولی خان بابا پا نظریہ خا پورا رسم پام کوئے ابل رضیو اسلام آباد میڈیا والا شی لکلو چی دا سونا دا دی گندگیر دی ویڈیو گورے دی چرتا 400 کی گندگیریو نکڑا دا قدرتی کار دے منگ لکا دیر دا حیا خلقیو سیاست چے سوک کئی سیاست ور سرکو جمہوریت چے سوک کئی جمہوریت ور سرکو خونا پدے پیگو چے دا ڈب مسلمانان دی او نند پہ خور خار کے ورطا خبر کوم چے گورے سوک دے داو نگنی چے خودے مکہ دا عوامی نیشنل پارٹی دا ورکر سوک نشتا زان پہ وجنو زان پدے ورکرانو